نوال امید ساتم تمه ساتم چې تاسو به ټول ښه یې د ژوند په ښو شوبو کې به ژوند به زما لکه په خوشحالۍ کې تېروئ. نو ډېرو مودو شوه تر اوسه پورې په لاهور کې وم، اوس راغلی خپل کلي ته 45 ورځې مو کېږي. نو اوس ورځ دوه کې بیا روان وو. نو ما چې تاسو مسافرو ته کلیوال ژوند په باره کې یو څو شعرونه ووایم، د ګودر غاړه د راغلي وو. نو امید ساتم چې تاسو به ډېر خوندونه واخلئ. او د غزل نه مخکې یو دوه شعر دي چې که د خاورو په کورونو کې اوسېږو خو په خپلو خپلو زړونو کې اوسېږو، که د خاورو په کورونو کې اوسېږو خو په خپلو خپلو زړونو کې اوسېږو، مونږه تل کوو خبرې سپینې سپینې که په تورو تورو غرونو کې اوسېږو، مونږه تل کوو خبرې سپینې سپینې که په تورو تورو غرونو کې اوسېږو. او ما تنګوي د شپې بلها شور د یادونه کوي، ما تنګوي د شپې بلها شور د یادونه کوي، ما ته د زړه په دروازه کې اوازونه کوي، ما تنګوي د شپې بلها شور د یادونه کوي، ما ته د زړه په دروازه کې اوازونه کوي. په خوب کې څنګه ستا دیدن وکړم چې خوب نه راځي، په خوب کې څنګه ستا دیدن وکړم چې خوب نه راځي، خوبونه هغه خلک ویني چې څوک خوبونه کوي. او دا یو غزل دی د ګودر باره کې چې وختونه خیر دی که بدلیږي ګودر مه ورانوئ، وختونه خیر دی که بدلیږي ګودر مه ورانوئ، پیغلې به چېرته راټولیږي ګودر مه ورانوئ، وختونه خیر دی که بدلیږي ګودر مه ورانوئ، پیغلې به چېرته راټولیږي ګودر مه ورانوئ. او هغه کورونه تل ورانیږي چې څوک نه وي پکې، هغه کورونه تل ورانیږي چې څوک نه وي پکې، بیا به چینار چینې وچیږي ګودر مه ورانوئ. او هغه کلال د کلي پورې چم ته بیا راغلی، هغه کلال د کلي پورې چم ته بیا راغلی، هلته خاورین منګي خرڅیږي ګودر مه ورانوئ. دلته چې هر سړی راځي د پیغلو شور له راځي، ژوند د سپرلو پکې قتلیږي ګودر مه ورانوئ. دلته چې هر سړی راځي د پیغلو شور له راځي، ژوند د سپرلو پکې قتلیږي ګودر مه ورانوئ. او دا نور یو دوه شعر دي چې د ښکلو په خندا او په نظر سړی خطا شي، د مینې په لالچ کې څومره زر سړی خطا شي، د ښکلو په خندا او په نظر سړی خطا شي، د مینې په لالچ کې څومره زر سړی خطا شي. مودې وشولې دلبره چې زه ستا لارو ته ګورم، مودې وشولې دلبره چې زه ستا لارو ته ګورم، په ژوند کې خو یو ځل چېرته اکثر سړی خطا شي.